કે પછી પશુનો જાતે સુખના કંદલ વિશે ઇતિહાસ મધ્ય સર્વતિ દી તાસુ છે બેટી પાતા હોય તાસુ છે બેટી પાતા હોય તા તમાસ તામ શ્રામ બ્રજલ ચા તપોસ તકો ચીતિપાક મોલક ચીતિપાક મોલક ગ્રાચી પાપાલ વિશાર તા નકુપ કો مخانوی نام خلق
چې ټول خلک ناشتي دا را پاسې وګونه ونس دومره خلک له ستاسو پښتانه ورونه له ولي کړل ستاسو پلاران له ولي من دا له ولي دې نه تر غلي دي تاسو ټول یو دومره سره دومره زیاته یو یو مثال در کوم په ولا تاریخ را ته وګورئ چې زمانو کې څه راکو په کراچۍ شي دوی چې مړی به وکړو د مړي په لاس روپۍ واخېستو په چنګیز خان په تاریخ کښې را ته وګورئ کراس شوي دي تاسو خو چنګیز خان نه دي کړي تاسو خو علاقو خان نه دي کړي مړي یې کړي دي خو په مړو په لاسونو خو یې پیسې نه دي اخېستو ټول په لاسونو پیسې اخېستو دلته هر څوک چې را تلل د پښتون په خاوره به د نامې جوړه کړه ولې کمپرومائز نہ مون پر امن یو خدا پر امن مظاهر تک اچھا لا سر وچ تھو بیا تو پتہ سر اور گل بنوانا ہے بلتا بس بس دے سکنی بے خلق حراسا کری کہ پی ٹی ایم تمور دے اگا مکہ ویدہ مکہ ویدہ سدا سدا زمون کسان کسان یې ونیول صادق یې ونیو عارف وزیر یې ونیو بیا یې پرون رحیم نیولی وو دا کسان دوی رسېدو چې تاسو به دا کار نه کوئ ځوانان دې هغه څه وایي هغه کار هم نه کوي چې ما ته تکلیف رسېدلی هغه وایي موږ خو دې ته تیار یو دا چې څه کوي دې ته موږ تیار یو تیار اوسې ځوانانو هغه دښمن دی مو هم لاسونه پورته کړي دي چې موږ هم دې فکر باندې ته تیار پرونام کمران خان چکم وزن سویدا پینڈل کے کمران خان چکم وزن سویدا تفتیش والو کام وزن دے ممبئی تفتیش والو اور یہ واقعہ میرا پرشن ہو روانگر خو مو عدالت تراؤ لے اس دا چھا نمبر دے احسان اللہ احسان یا بدا احساس ورکړی چې دا ملک د هر چا دی د پښتون هم دی د سندی هم دی د بلوچی هم دی د پنجابی هم یا بدا واضح وي که ته انصاف نه کوې چې دا د څو کسانو دی هغه څو کسان بیا موږ پر کوو هغه دا د بجلی پرک په دوی ومن ولیدلو کاروبار ختم شو دا لوی د پېښور ښار دومره لوی ښار صرف د ښار د خلکو ضرورتونه پوره کوي نور یې څه پروډکشن نشته ستا کارخانې ستا میرانشاه ستا
مدینہ چھوڑنا دا پشتر تاکوز دے دا پہر صورت دا خپل کام تاکوز